وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله العظيم حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري حسن يوسف دم عيسى يد بيضا داري آنچ خوبان ہما دارن تو تنہا داری کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں
یہ جہان چیز ہے کیا لوح و قلم تے ہیں وہی کد زلفو دیو تار ہم پلاس راغ محمدنو او کد زلفو دیو تار ہم پلاس راغ محمدا نو یو اختبد پدرس جہان ورنکڑما. درود شریف وائے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی. عزیزانو اللہ جل جلالہ دا انسان دا ہدایت اور دا رہنمائی دا پارا یو دا سے ازلی و ابدی کتاب را لے گلے دے چھ دا غنم اسم گرامی قرآن مجید دے. اللہ بار بار پخپل کلام کی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا زبان باندے دا شواہد پیش کری چھ ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا یو دا سے کتاب دے چھ پدے کی حس قسم شک و شبہ نشتا. اور بیا پیغمبر علیہ السلام دا دے خبر نشاندہی فرمائے لدا چھ دا اسمانی کتاب دے اللہ دا برنا نازل کرے دے پدے کسی کم قوانین دی ہاگا قوانین طول عرشی دی و فرشی ندی. پیغمبر علیہ السلام دا خپل وفات نبات دا کائنات دا انسانانو دا رہنمائی دا پارا دو سیز دنیا تا پریخی دی چاگی تا یو دا اللہ کتاب وئی او بل تا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی. دا دو سیزونا رب العالمین کائنات دا انسانانو دا ہدایت دا پارا پریخی دی. پدے کے اولا درجہ دا قرآن مجید دا. قرآن مجید یو دا سی کتاب دے چھ دے ہر یو لفظ دا خپل ما قبل لفظ سر ضرور سربت لری. دا سب رب تا خبری ندی بلکہ دا یو مربوط کتاب دے یو دا زنجیر دا کڑیو پشانتا یو بل سر تڑلے شوی کتاب دے. اول والضحا واللیل اذا سجا دے نمخ کی چکم سورت تے سورت اللیل دا دی سورت ہم دا ما قبل والا سورت سر سربت شتا بے ربط دا سورت نہ دے راغلے چھ اسے و خبر دا بس ویکڑا بلکہ مخکنی سورت کی تسلی دا امت تا پارا سورت اللیل کے دا امت دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا تسلی ذکر شوی دا نہ پدی سورت کے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا تسلی دا. او بل دا چھے مخ کی صورت اللیل چھو اگے کی شروع کرے وا پا اللیل سرا چھے اگا شپیتا وئی نو پا دے صورت کے دا تقابل دا پارا پا الضحا سرا شروع کئی زکا چھے اگا شپیتا وئی مقابلہ دا. بل پا ترشوی صورت کے رب العالمین الاتقا ذکر کرے ہو نو پا دی صورت کے با سید الاتقیاء ذکر کئی چھے اگا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. دا دی صورت دعوی ہم مین محور ہم دارے چی پدی کے بحضور صلی اللہ علیہ وسلم تا رب العالمین تسلی ذکر کئی. دا صورت رب العالمین پدا سے وقت کے نازل فرمائے لے رہے. امام بخاری رحمہ اللہ امام مسلم رحمہ اللہ یو روایت نقل کرے دا حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نام فرمائی چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل یو اگوتا زخمی شواب نو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان انت الا اصبع دمیتی وفی سبیل اللہ ما لقیتی ان انت الا اصبع دمیتی وی اگوتی تنور ہیت شہنے یو اگوتی چی زخمی شوی صرف یو اگوتی تانوین تلیلام
وفی سبیل اللہ ما لقیت دا وینا چتان تللا ہر قسم تکلیف چی پتا باندے راغلے فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے راغلے دا تم رغت خبر خو ندا نو حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ چی کلدا روایت بیان کرے دے نو بے پاخر کے فرمائی لی چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نام یو زل سلسلہ دو وحی یو وقت پوری مؤخرہ و منقطع شوا کٹ شوا یو وقت پوری وحی نراتلا یو روایت کی حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ اولا حصہ بیان کرے رام چی دو ورزی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د شپې تہجد ته پانسید او په دې روایت کې بیا دا دویمه ټوکړه ندا بیان کړي چې کني راغنا وحی منقطع شی واسه وخت د پاره بل روایت کې بل ځای کې فرمایي چې وحی ته منقطع شی هوا د تہجد ذکر نه کړي په دواړو کې استزاد نشته کله شي دواړه داسې شي کېدل شي چې سلسله د وحی منقطع شي او تهجد تم پیغمبر علیہ السلام یو څو ورځې د تکلیف د وجه نه پاسېدل حضور علیہ الصلوۃ والسلام نه یو څو ځل داسې د وحی انقطاع متعدد ځله شوه دی یو خو اسمان نه وحی په هغه وخت کې بند شي او په شروع د قران مجید وګدا وا چې هغه ته فترت زمانہ وای اسمان نه وحی نه راتلا بیا چې کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تشریف راوړو نو سلسلہ د وحی شروع شوا بیا یو ځل کو مشرکین مکه د حضور علیہ الصلوۃ والسلام نا د روح په باره کې سوال کړو چې دا روح څه شی دی نو محمد عربی صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې زه به رسول درته وخم ان شاء الله ته نه يرشو نو بیا ته نو وحی سو وخت پورې کټ شي وا خو بهر حال کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نا یو سو رزو د پاره د وحی سلسله منقطع شوا د الله جل جلاله د حکمت تقاضا وا د ناراضګۍ یا د دشمنه وجنوا مگر مشرکین مکہ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنانو بلکې د توحید دشمنانو هغه بدانو تل دا چې په هر څه باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا تکلیف رسول شینو په هر طریقه باندې باغو اذیت رسولو هر یو نقطه به قتل غلبه غوتاوګ دا ولا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې خبره شروع کړې چا به چې هغه شیطان چې کم شیطان بدله خبره خودلې هغه شیطان دنت سلسله کټ کړه شیطان ور سره اوس نه لګي ډېر خو بدانه وی چې خدای ور سره سلسله کټ کړه بلکې دا به وی چې ګور الله جل جلاله د وحی نرالیږي د یو شیطان سره ملګرتیا ده یو شیطان سره دوستی دا هغه د خبره خي هغه شیطان ته اوس مرور شه د اوس خبره نه خي بازو به وی چې نه رب العالمین د خپل پیغمبر نه خفه شه دعوت د پیغمبره کوي الله ور سره بایکاټ کړي وګوره خبره ور سره نه کوي وحی ورته نه رالیږي اران د درگاه کو او غرزولو بس پرې خو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تبعی طور باندې په دې خبرو سره تنګي بعض خلک وایي کنه مړه دا خبره خورچا پسې کیږي سره باندې تنګي تبعی طور باندې انسان سره تنګي کله چې ناجایز خبره شروع شي کله چې حوصله شکن خبره شروع شي کله چې د قران او د سنت خلاف خبره شروع شي کله چې د روح د توحید نه خلاف خبره شروع شي د مؤمن سړي ایمان طبيعت او فطرت داسې چې پاغي باندې انقباض راشي تنګي راشي تکلیف راشي نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات پریشان او ام جمیل د ابو لهب خزا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تندار او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ازلی دشمنا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ازلی دشمن ترا هغه ابو لهب کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شو نیوا وینځا ورغلا وستاورار پیدا شه د حضرت عبد الله زوی زکا چې حضرت عبد الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدائش نه مخکې وفات شه او د خېټه کې نو چې کله سړی مرشي خزه حامل ایندار چا ورته سترګي چې رکه الله نارینه بچي ورکی نو چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شه
ورارو چې کله زیر په ابو لهب باندې وشو نو دومره خوشاله شو چې هغه وینځي ته وې چې ته ما آزاد کړې، تا ما باندې خزیره کړې، ولې وراره مې پیدا ده. خو چې کله هغه خو ګراره چې د چا په وجه باندې ابو لهب وینځ آزاد کړې و، چې کله هغه وې چې ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا، आवाज اعلان داو کو چې اے خلقو، اے زما ترونو، اے زما خپل کومبه والا خلقو، اے زما رشتہ دارو، اے زما محبینو، اے زما سره د مینې محبت کولو والا خلقو، تاسو ما سره مینا دا نو زه اظهار محبت کوم چې تاسو جهنم ته لاړ نشئ. زه یو داسې نسخه درته خیم چې داغې په وجه د رب العالمین ابد الآباد غور د جهنم نه خلاص شئ. تاسو خیسته خیسته شکلونه د اور د جهنم نه بچي، د سوځولو د الله د قهر او غضب نه بچي. داسې یو نسخه درته بیان کوم او کنا چې هغې سره ازلی او ابدي طور باندې ستاسو زندگی جوړه شي. ټولو وی چې ووایه یا رسول الله، وایه دا خبره کوه یا محمد، یا رسول الله توړه وته ووایه دغسې نسخه بیان کا، منګه خو حیران او سرګردان یو. تا نا زمنګ دغه توقع دا ته ډېر رښتینی، تا چرته دروغ نه دی ویلي. نو هغه چې کله وی ابو لهب هم ناست و، ډېر ورته ګران و، ډېره مینه وه، ډېر مینه محبت و د رشته دارۍ او د خپلوالۍ او د اخلاقو د وجې نه. لیکن کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په حقیقت کې خوږه او په ظاهر کې ترخه کلمه، هغه په حقیقت کې نرمه او په ظاهر کې سخته کلمه، هغه په باطن کې د شهد او د ګبرین نه خوږه او په حقیقت کې د مرچو نه ترخه کلمه ویلا چې قولوا لا اله الا الله، ټول وایي چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی، ټول وایي چې نشته د نظر و نیاز مالک مگر یو الله دی، ټول وایي چې نشته په باطن په حقیقتونو په دل والا بل ذات الا الله مگر یو الله دی. بس نه لاتا عبادت کول پکار دی او نه د منات او نه د عزا، نه لات و منات و عزا سے کولی شي او نه حبل نه نظر و نیاز و مد سوالونو ولا توقع ساته الا الله. یکیو اللہ منے چغلاتم پیدا کرے او مناتم پیدا کرے او عزائم پیدا کرے او حبلم پیدا کرے او اغا اللہ چی الحی القیوم دا سے رب دے چی ہمیشہ جوان دے چرتا فنا نرازی. لات کا اللہ وے نو فنا با وربان نراتلا، منات کا اللہ وے فنا با وربان نراتلا، عبدالقادر جلنی کا اللہ وے فنا با وربان نراتلا. دا طول مخلوقات تی طول اللہ تا محتاج دی صرف اللہ کا ذات تے الحی القیوم. دا سے ذات تے چھے ہمیشہ جوان دے چرتا فنا نشتا. لا تأخذه سنة ولا نوم. دا سے اللہ دے چھے اغبان دی چرتا پرکالیو خوب نرازی. اسے چی طورتا آوازو نکے دے پاگا وقت کی ودینا نا دا سے ندے. نو چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کلمات چې حقیقت کې ډېره خوږه ده، باطن کې ډېره خوږه ده، ظاهر کې ډېره ترخه ده، د خپل رشتې کټ کولو والا کلمه ده. کله ابراهیم علیه السلام چې خپل پلار او خپل کومبې والا دعوت ورکړه، ورته ویل چې لما تعبد الشیطان، اے زما پلارا د شیطان عبادت مکوا د نافرمانیو کا ولید د فرمان برداری کئ اے پلارا انی اراک وقومک فی ضلال مبین. اے پلارا زما د رب العالمین باندې قسم وی ته هم گمراہ قوم دے هم گمراہ دے. لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اے پلارا د دس چا عبادت ولی کئی لا یسمعو چی ناغا ساوری و ناغا تعالی سوال جواب در کولی شی اچھے سرنشتا ولا یغنی عنک شیئا. کچری تکلیف در باندې راشی لري کولې نشي، کراحت راشی بندولې نشي. دا سے رب العالمین عبادت وکا چې هغه کلا د خیر ارادو کی نسو کی بندولو والا نشتا، کلا چې د شر ارادو کی نو بیا سوک داغه په خیر باندې د بدلولو والا نشتا. اسه الله تعالی عبادت کا
اے پلارا تو هم گمراہ قوم دے هم گمراہ دے. نو پلار اغا وینا اغا مینا اغا محبت اغا رشتہ د پلار او دزوی اډیر لوی تعلق صرف د دې کلمې د وجنه کټ سے چاغو چې لا اله الا الله نشتا لائق د عبادت الا الله مگر یکی والله دې د ته چې کم بوتان جوړای دا هیڅ نشي کولای. لمتعبد ما لا يسمع ولا يبصر نہ ان کی آنکھیں ہیں جو دیکھ سکے نہ ان کے کان ہیں جو سن سکے. دا نشي اورېدل نه لیدل کولی دا سي چا عبادت ولی کوي مړه ګوګوانه عبادت کوي مینا محبت کټ. اندارنګ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کلا چې هغه د ترو دا ټوله کوم به په مخ باندې دا کلمه ویلا چې نشتا لایق د عبادت مگر یکی والله. نو ټول ناول ابو لهب پاسه ده کنځلې شروع کړې ورته وی چې دې لپاره دې مونږ جمع کړیو تا دې خدای داسې داسې کی ته پنځ پیره ګورې کنه. اخر له خپل خبره سرګند کړه. نو چې کله دا کلمه ویلا نو هغه مینا محبت هغه تعلقات کټول. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنی شروع کړه اغلا اذیتنا او تکالیف شروع کړل. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بچ په کمل لار باندې تا اغه لار کې به برانا د ګنګه اچولو خیال کتا د زغیو د غړولو خیالونه به کول. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا فطری طور باندې طبيعي طور باندې تکلیف وو ډېر خفاو چې وګړه مشرکان سوای دا عادتونه د مشرکان یو سم باز خلکو کستا ګور افلانې غړي دلې افلانې غړي دلې افلانې وای چې زسکینه ما افلانې غړي دلې او پس ټولو پر خیر وای. نن سبا سو کې د توحید دایي هغه پسم خلک دغه سي تحریک چلی خبره لک افلانې او غړي ده خبره افلانې ته نه لاړ الکا دا صرف رب العالمین دا تحریک چلی دا کلمه دا حق ذات تا چې کم ذات دا تمام کائنات پیدا کړی اگر رب العالمین دا کلمه هم را لګلی دا اگر رب العالمین د دې کلمې د پاره دایان هم پیدا کړی او بیا دا فرمایلی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہ فرمائی خبردار دا کلمہ زپا جانو باندے نساتم دا کلمہ زپا افسرانو باندے نساتم دا کلمہ دا دعوت و توحید زپ ملکانو پاوامو باندے نساتم دا زپ ملیانو دا دے حفاظت نکم ولی تورات و انجیل و زبور اغا صحف اسمانیہ اغا کتب منزلہ من اللہ اغا ما دول تپریخیو ما ورطویلیو چے اہل کتاب دا دے حفاظت کرے. اے ملیانو دا تاسو تپاتشول اے علماء دا تاسو ذمہ داری دا اے ملکانو دا تاسو ذمہ داری دا اے حجانو مشرانو کشرانو دا تاسو ذمہ داری دا. نو اللہ فرمائی اگوی پاگے کی تحریفوں کو بدل کو عدل بدل توحید پکے بدل کر رسالت بدل کو. اللہ فرمائی دا آخری کتاب دے اے ملازے پتا نساتم اے حاجیزے پتا نساتم اے ملکہ اے ملا اے مشرا اے کشرا زے پتا باندے نساتم نحن نزلنا الذکر وإنا له لحافظون. ما نازل کرے دے ما داد شیطان کلام نرے ما نازل کرے دے ما داد ملاد خیٹ یا دخلی کلام نرے. نحن نزلنا الذکر دا نصیحت تے بسکٹ نرے ذکر یا اللہ نفلانے غڑی دلے فلانے غڑی دلے دے. اللہ فرمائی وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. یا اللہ اللہ فرمائی زبے پخپلا بانی حفاظت قوم افلانے غڑی دلے دے تور پاسا وغڑی گا کاغا تلے دے تور پاسا زا. اللہ فرمائی زبو دے حفاظت پخپلا باندی قوم دا قرآن خادم چی دا غف حفاظت بمز قوما ولی قرآن خو اسی بیانی گی نا چی موحد نہیں یہ تا خود موحد دا بیان اولو ضرورت تے. اللہ فرمائی ز خپلا حفاظت قوم دا قرآن ہم قوما دا قرآن دا بیان ان کو ہم قوم. نو مشرکین مکہ تانے شروع کرے چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پر خیر ہے دشمنی ور سر شروع کرے دا تعلق ور سر کٹ کرے دے سو اما ورزدہ چی اللہ طرف نہ وحی نرازی راندے درگاہ ہو گیا.
اللہ فرمائی والضحى واللیل اذا سجا، قسم خری رب العالمین والضحى قسم دے پا وقت چاش باندے، قسم دے دو ورځې په هغه رڼا باندې چې هغه ستا مخ سره مشابهه ده، لکه څنګه چې ورځ پړقېږي یا رسول الله دغسې ستا مخ هم پړقېږي. والضحى قسم دے په وخت چاش باندې چې هغه د ورځې بالکل تکمیل او مکمله حصہ ده. واللیل اذا سجا، او شپه باندې چې کله هغه شپه مکمله وغوړېږي. قسم رب العالمین خوري په وخت چاش باندې او په شپه باندې چې کله مکمل شي اذا سجا، کله چې شپه مکمله ورسی، اذا سکن الليل چې شپې کې بالکل سکون راشي، د خلکو سترګې هم پر سکون، حیوانات او دا ټول حشرات الارض هم په سکون، تیاره هم په خپل عروج باندې ورسی مکمله. نو الله فرمایي والضحى والليل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلى. اللہ فرمائی دو دو قسمونو بعد قسم اللہ خڑو دے انسان دا تسلی دا پارا، ما ودعك ربك ندے پر خود رب العالمین تعالی رام. اے محمدات چرتا خپل اللہ پر خیلی ودعت ستوی، ودع یودع تودیع، رخصت اولو توائی لکا یو دوست چی سڑے رخصت کی نتیجہ دا خو جدا شیگن در رخصت نتیجہ سرا جدا کی دل. اللہ فرمائی ما ودعک ربک، رب العالمین دو دوستے پتور باندے ہم رخصت کرے نہیں دو دوستے پتور باندے تا سرا جدائی کرے دا. وما قلا، اور نی تا سرا دشمنی کرے دا. قلا ستوائی چیو سڑی سرا دی دشمنی دی دشمنے پا وجہ پرے ودعا داسیوی چی دوستے پتور جدا شے. اللہ فرمائی زما دے قسم وی پا وقت چاشت، زما دے قسم وی پا تو رشپا باندی، لکا سنگا چی دو رنا نباد دشپیرات لل دادا اللہ دا نرازگی دلیل نرے، لکا سنگا چی دو تو رشپی نباد بیا دو رزی دا نرات للو امکان ختم دے. دارنگی یا رسول اللہ دستاتا دو وحی منقطع کی دل داد دے خبر دلیل نرے چے ما تپرخے. ما ودعک ربک وما قلا، اے محمدہ نمی دا دستے پتور تانا رسختی آغستے دا. وما قلا، اور ند دشمنے پتور باندے ما تپرخے میں نے اسی مشرکین سوزیحا، اسی مشرکانو دا خبر کھڑے نام. اللہ فرمائی وللآخرۃ خیر لک من الاولی، او دمرا خبر ہے وا خبر اشتا. اللہ فرمائی خامخا آخرت چی دے آخرت ورزد قیامت خیر دیر غرد استاد پار لکا من الاولی د دنیانا. ٹکتے دنیا کی قسم قسم مصائب بتاوان راشی یا رسول اللہ، کلب د مشرکین تانی، کلب د بدعتیانو خبری، کلب د مشرکانو گتو دوی، کلب دی پتاوان دی آوازن کی. اللہ فرمائی وللآخرۃ خیر لک من الاولی، آخرت استاد پارا دیر غرد استاد پارا دلیل د تخصیص تے خاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د پارا دیر غرد. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا یقینی طور باندے آخرت غرد. اللہ فرمائی آخرت غرد استاد پارا دا دنیانا. دنیا کے با مصائب ہوئی، تکلیفون بوئی، تانیب ہوئی، پیغورون بوئی، غلبہ بوئی، مغلوبیت بوئی، فتح بوئی، کلب بیا فتح نہیں، قسم قسم حالات بوئی. اللہ فرمائی خو آخرت کے رب العالمین فرمائی اگا استاد پارا غرد چرتب استاد پارا تکلیف نہیں، تانا بنی، جنت بئی، جہنم بنی، ہر قسم راحت بئی، تکالیف بنی، شدائد بنی، آلام بنی، غمون بنی. تا دا پارا بہتر دے یا دا تفسیر دے یا دا دینا مراد لفظی دے. وللآخرۃ خیر لک من الاولی، ستا دا پارا ہرا آخری گڑے دا مخ کے گڑے نا غردا. ورځ په ورځ بستا ترقی، ورځ په ورځ بستا غلبی. اول بکم مومنانی رستو بے تعداد زیاتی،
अल्लाह फरमाई इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ वरअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाह।